د شرق تلویزیون قدرمنو لیدونکو پام وکړئ، د افغانستان سیمې او نړۍ سو مهمو خبرونو ته، خو په سر کې هم د سو مهمو خبرونو سر ټکی. د کاسا زر پروژه، افغانستان به د دغې پروژې له لارې په کلني ډول اویا میلیونه ډالر حق العبور ترلاسه کړي. ننګرهار کې د کښتۍ ډوبېدو پیښه، مسؤلین وایي دې پیښه کې شل تنو خپل ژوند بایللی. پنجشیر کې د پارندې برېښنا بند، چارواکي وایي دا بند د څلور میګاواټه برېښنا تولید وړتیا لري او چارې 98% بشپړې شوي. د افغان کډوالو د راستنېدنې لړۍ، سرپرست حکومت وایي تازه له پاکستان څخه تر زرو زیات نور کډوال هم راستانه شول. او د اوکراین په اړه د ناټو عمومي منشي تازه څرګندونې، یل سټولټنبرګ وایي ډاډه یم چې اوکراین له خارکیف دفاع کولی شي. او دا هم پوره خبرونه ویاندا. سول افغان شهید، د برېښنا شرکت مسؤلین وایي چې د افغانستان له لارې له قرغستان څخه پاکستان ته د برېښنا د لیک پروژه نه یوازې افغانستان لپاره بلکې د سیمې هیوادونو لپاره یوه مهمه پروژه ده. مسؤلین وایي چې افغانستان به د دغې پروژې له لارې په کلني ډول اویا میلیونه ډالر حق العبور ترلاسه کړي. بلخوا د قرغستان د انرژي وزارت هغه پلان چمتو کړی چې له مخې به یې دغه هیواد او تاجکستان په راروان 2025 میلادي کال کې د افغانستان له لارې پاکستان ته برېښنا ولېږدوي. د افغانستان د برېښنا شرکت مسؤلین وایي چې د افغانستان له لارې له قرغزستان څخه پاکستان ته د برېښنا د لیږد پروژه نه یوازې افغانستان لپاره بلکې د سیمې هیوادونو لپاره یوه مهمه پروژه ده. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ، قرغزستان هیواد څخه برېښنا پاکستان هیواد ته انتقالیږي، او دا یوازې د افغانستان لپاره نه بلکې د سیمې هیوادونو لپاره مهمه پروژه ده. د دغه شرکت ویان حکمت الله میوندی په یو خپور کړي ویډیو پیغام کې وایي، د کاسا زر پروژې د چارو پر مخ وړلو په برخه کې هغه شرکتونه چې واکته د اسلامي امارت له رسیدو وروسته چارې ځنډولې وي، ورته بلنه ورکړي چې خپل چارې بیرته پیل کړي. ویان زیاتوي اسلامي امارت له نړیوال بانک سره ژمنه کړې چې د کاسا زر پروژې پلي کېدو لپاره د افغانستان له خاورې ورسره پوره همکاري کوي. شرکتونه چې د دغه پروژې د پرمخ وړلو په برخه کې په کار بوخت وله، او وروسته طرفتي هغوی هم خپلې چارې د نړیوال بانک د چارو د ځنډ سره همزمانه ځنډولې وې. موږ دوی ته بیا بلنه ورکړه چې راسي، او د نړیوال بانک د تعهد او ژمنې ترڅنګ دوی خپلې لومړنۍ او ابتدایي چارې هم پیل کړي او سرویګانې وکړي، ترڅو دوی وکولای سي چې چمتو اوسي او نړیوال بانک هم پر وخت باندې دغه پروژه پیل کړي. نوموړی زیاتوي چې افغانستان به د دغې پروژې له لارې په کلني ډول اویا میلیونه ډالر حق العبور ترلاسه کړي. موږ وکولای سو چې د دې پروژې څخه کوم حق العبور امتیاز چې دی چې تقریبا شاوخوا اویا میلیونه ډالر د کال کېږي، هغه هم ترلاسه کړو. برېښنا شرکت له نړیوال بانک څخه غوښتنه کوي چې د یادې پروژې د پیل لپاره ګړندي ګامونه واخلي، او نړیوال بانک همداراز د دوی څخه مو غوښتنه داده ترڅو د دې پروژې د پیل لپاره چې څونه چټک او ګړندي ګامونه اخیستلی سي واخلي، ترڅو دغه پروژه په لنډ وخت کې ګټه اخیستنې ته وسپارل سي. د قرغزستان د انرژي وزارت هغه پلان چمتو کړی چې له مخې به یې دغه هیواد او تاجکستان په راروان 2025 میلادي کال کې د افغانستان له لارې پاکستان ته برېښنا ولېږدوي. د ننګرهار ولایت په مندرې ولسوالۍ کې په سیند کې د کښتۍ ډوبېدو له امله شل تنه مړه شوي. مسؤلین وایي چې یولس تنه له دې ډوبې شوې کښتۍ څخه ژغورل شوي. مسؤلین وایي په سیند کې د غرق شوو کسانو د ځینو جسدونه موندل شوي او د ځینو نورو د موندنې هڅې روانې دي. خلک دغه پیښه بوکنوونکي بولي او له حکومته غواړي چې په سیند کې د خطره ډک تګ راتګ څخه د خلاصون لپاره د پلونه جوړ کړي. نور حال زموږ د همکار سباون ساحل په رپورټ کې. په دې کښتۍ کې چې له 15 زیات کسان سپاره وو، له بېلې کلي دېخوا بسول تر وخته چې په سیند کې ډوبه شوې.
مسئولین وایي چې د کښتۍ په ډوبېدو کې شل کسه مړه شوي او یولس یې ژغورل شوي. د څو جسدونه موندل شوي او د ځینو لا هم تری تم دي چې د موندلو هڅې یې روانې دي. د ډوبې شوې کښتۍ د ناستو کسانو څخه یوه ماشوم نجلۍ چې ژوند یې ژغورل شوی د کښتۍ د ډوبېدو کیسه داسې کوي. چې راتلل دا په هره باندې وشوه چې دغه لونمې ته راورسېدو چړو والله کښتۍ او هغې به شوله ګل شوه او چې چړو والو چا د څوکې ویوړو او چا زه ټینګ کښتۍ ته تلته رسولي وم او د سړي نمونه مې ونیوله او ځان مې راجیب کړو لامبو مې وال. دلته په دې لوی سیند کې د سرې میاشتې او نور دولتي ارګانونو د کسانو ورخوا ځایي خلک هم د مړه شوو کسانو د جسدونو د موندلو هڅه کوي. څوک وایي دېرش نفره دي، څوک وایي پنځه ویشت دي، څوک د دې نمبره وایي. خو د کښتۍ کې ناست خلکو ارقام دقیق معلوم نه دی، پوه شوې؟ او یعنی شاهدان د مخې څوک وایي چې دېرش نفره دي، بیا دوه کسانو نور وایي چې نه دې کې پنځه ویشت نفره دي. خو په دې کې چې ژوندي پیدا شوي ماشومان کسان دي چې هغه تقریبا در پنځلس نفرو پورې دي او هغې کې دوه دانې ماشومان دي. ځایي مسؤلین وایي چې کښتۍ د جالبان د بې احتیاطۍ له امله په اوبو کې غرقه شوې ده. دوی په کښتۍ کې د ناستو کسانو شمیر له پنځه دېرش زیات یادوي چې په خبره یې یولس تنه ژغورل شوي او لومړني روغتیایي خدمتونه ورته وړاندې شوي دي. پیښه د بې احتیاطۍ له امله رامنځته شوې ده چې هلته جلوان په خپله کښتۍ کې هغومره بار اچولی و چې هغومره مناسب نه و، نو همدا لامل سوله چې کښتۍ غرق شي او پکې سپاره کسان تلف شي. وخت نا وخت پکې داسې پیښې کیږي او امکانات ډېر. اسلامي عمارت ولایتي اداره هڅه کوي تر څو پورې دوی ته د لالپورې په مسیر کې چې کوم سړک ده هغه له دوی سره وصل. ځایي خلک دغه پیښه زړه بوږنوونکي بولي او له حکومته غواړي چې پر سیند له خطره ډک دغه ډول تګ راتګ څخه دې دوی خلاص کړي. د دوی پر وینا چې د سیند پورې غاړې بېلې سیمه کې سلګونه کورنۍ ژوند کوي چې دې لورې ته روغتیایي خدمتونو او د خپلو خپلوانو کره پر همدې سیند تګ راتګ کوي. دا لس ځلې دا واقعه وشوه، د څو ځلې واقع وشوه. دغه حکومت د زموږ دا هیله کېږي چې د غر غاړه کې یو سړک تېر کړي. پل نشته، لږ پل خو موږ لالپورې لري او په ګوشته کې لرو. ګوشتې ته دا خو لږ رسېدګي پل نشته، هلته هم غر دی او دلته چې کوم غر دی دلته سړک تېرېږي. بل دلته ځي خو لږ مکتبونو کې دی پل هم دی پل هم دی مکتبونو له ځي راځي. کلینیکونه نشته، بېچارګانې ښځې راځي، ماشومان یې هلته راځي، مریضانې ډاکټران ته راوړي. په دې خاطر موږ کښتۍ شي مثال د لسو کسانو تعداد لري، دوی پکې شلم ځایږي، دېرش هم ځایږي، ځکه مشکلات زیات دلته امتحانونه شروع دي، شاګردان ځي، استادان اوړي. حکومتي مسؤلین بیا په دغه پېښه خواشیني څرګندوي او په راتلونکي کې دغې سیمې ته د لالپورې ولسوالۍ له لارې د سړک د جوړېدو ډاډ ورکوي. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت لپاره نوې وزیر معرفي شو. په همدې موخه جوړ شو مراسمو کې د چارو ادارې لوی رئیس تغییر او تبدیل او له احکامو پیروي د نظام مهم اصل یاد کړ او په همدې اساس د اسلامي امارات مشر د حکم له مخې د کاري چارو د ښه والي په موخه مولوي نور جلال جلالي د عامې روغتیا وزارت د نوي وزیر په توګه دغه وزارت ته وروپېژانده. د عامې روغتیا مخکینی وزیر ډاکټر قلندر عباد وویل موږ په تېرو څه باندې دوو کلونو کې د روغتیا په برخه کې د پام وړ لاسته راوړنې لرلې او هڅه مو کړې وه چې د هېواد ټولو سیمو ته روغتیایي خدمتونه ورسوو. هغه د وزارت له کارکوونکو وغوښتل چې د تېر په څېر خپلو همکاریو ته دوام ورکړي تر څو د اړمندو هېوادوالو ستونزو ته پر وخت رسېدنه ترسره شي. د عامې روغتیا نوي وزیر روغتیا وزارت هېوادوالو ته د معیاري او اړینو روغتیایي خدمتونو په رسولو کې یو اساسي وزارت یاد کړ او د یاد وزارت په ټولو مسؤلینو او کارکوونکو یې غږ وکړ چې په بشپړ ایمانداری، صداقت او ملي تعهد سره هېوادوالو ته روغتیایي خدمتونه وړاندې کړي. د کورنیو چارو وزارت مخکنی اداري معین مولوي نور جلال جلالي د عام روغتیا وزارت د سرپرست په توګه وټاکل شو. د الله جل جلاله له دربار څخه د اسلام د سپېڅلي شریعت په رڼا کې د ورسپارل شویو چارو په ترسره کولو کې ورته توفیق غواړم. د نظام اسلامي هر وظیفې خرد و بزرگ یک مسؤلیت بزرگ برای مشخص است. امروز از طرف امیرالمؤمنین صاحب برای وزارت محترم صحت عامه کې یکی از سکتورهای مهم ادارات دولتی است، صحت همه ملت افغانستان به همی اداره مربوط می شود. باید هم از نگاه وقایوی، هم از نگاه معالجوی و هم از نگاه ارتقای ظرفیت و هم از نگاه
تعلیم و تربیه کادرهای صحی برای افغانستان از طریق امی اداره باید پیش برده شود. مسئولیت امی اداره است. شما بزرگوارایی که در اینجا نشستین، مسئولیت شما است که باید صحت افغانستان را باید بسازید. اطمینان در کوم تاسو که چه سمره انرژی وی او سمره انرژی مصرف اوله شولا، نو دا کاری استقامت به تاسو سره مهنت کو، کوشش بکو چې تاسو ته زمینه برابر شي، شرایط برابر شي، ترڅو د دې مظلوم بیچاره ملت خدمت وشي. پنجشیر کې سیمه ایز مسؤلین وایي چې د فارندې برېښنا بند چې 4 میګاواټه برېښنا د تولید وړتیا لري 94% بشپړې شوي دي. د مسؤلینو په خبره دغه برېښنا بند پر جوړولو 1.6 میلیون امریکایي ډالر لګښت راغلی او په څو راتلونکو اونیو کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د دوی په خبره دغه بند به د یوې خوا د دې ولایت د خلکو د برېښنا اړتیا پوره کړي او له بلې خوا به د صنعت په برخه کې ترې ګټه واخیستل شي. پر همدې مهال د پنجشیر ولایت اوسیدونکي هم د فارندې برېښنا بند جوړېدو ته خوښي څرګندوي. د فارندې برېښنا بند چې 4 میګاواټه برېښنا د تولید وړتیا لري 94% بشپړې شوي او په څو راتلونکو اونیو کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. مسؤلین وایي د پنجشیر اوسیدونکي به په لومړي ځل له برېښنا څخه برخمن شي. د دغه ولایت والي د یاد برېښنا بند د توربینونو د نصب د چارو څخه د لیدنې پر مهال ویلي د یاد برېښنا بند پر جوړولو 1.6 میلیونه امریکایي ډالره لګښت راغلی. ځینې مجموعي برق فارندې پروژه برق فارنده 7.6 میلیون دلار بوده که از او جمله غالبا که 7 میلیونش تادیه شده و 0.6 میلیونش مانده که او را انشاءالله بعد از یک ماه کار برشان داده میشه. و افغانا بسیار مشکلاتی داره، بسیار ضروریات داره. یکی از ضروریات و مشکلاتشان نبودی برق است در قریجات و در قصبجات و حتی در بازارها. انشاءالله امارت اسلامی توجه خاصی به این طرف داره که مردم خود را ازمی برق داخلی خود اکمال بکنه. ولی وای یاد پروژه ولست سره د اسلامی امارت تعهد او خپل ملت ته د ژمنتیا سرګند نمونه ده چې لوی او ګټوري پروژې د دې ولایت ولسونو ته پلي کیږي. حکیم زیاتوي دغه بند به د یوې خوا د دې ولایت د خلکو د برېښنا اړتیا پوره کړي او له بلې خوا به د صنعت په برخه کې ترې ګټه واخیستل شي. همي پروژې برق پارندې است که الحمدلله افتش ما به این طرف انجینرهای خارجی و شرکت خارجی که در این قرارداد پروژه را داشت او آمده سر یعنی بند برق کار روان است. الحمدلله 98% کارش تکمیل شده، 1-2% کاری فقط بستکاریشان مانده، دیگه انشالله ای افتتاح میشه در روزهای نزدیک. یکی علت ازی که در او ساحه خانه مردم بود، باغ مردم بود که پاپلاین تیر میشد، او مثال اگر زورمند هم می بود نیست دیگه امروز. اگر که در یک احالی هم بخواه که یک کسی از یک طریقی بخواه که مانع کار شود، دیگه امروز مانع کار شده نمیتونن. دولت مطابق قانون کار خود پیش می بره امارت اسلامی. ورته مهال د دغه برېښنا بند د پروژې مسؤل چې د اوکراین اوسیدونکی دی وایي یاد برېښنا بند تخنیکي وسایل یې د چک جمهوریت څخه د هیواد ته راوړي چې له هر اړخه ډاډمن او پرمختللي وسایل دي. کوم تجهیزات چې دلته راوړل شوي دي دا د چک جمهوریت څخه راوړل شوي او دا د ټولو نړیوالو ستانډردونو ځواب ویونکي دي. څومره په امریکې چې دلته دي 50 کلونو لپاره د هغو ګرنټي ورکول کیږي. پر همدې مهال د پنجشیر ولایت اوسیدونکي هم د پارندې برېښنا بند جوړېدو ته خوښ دي. ما د ټولو 20 کاله کې د پنجشیر بود، ما برق دولتی نداشتیم، این بار برق دولتی نداشتیم. این برق هم که در پارنده امروز خوشبختانه که چه میشه فعال میشه دیگه، این دوره یکی هست افتتاح کرد تا امروز روز که در دراج افغانی هم نشد. با در این حال کارم خوشبختانه که ما مردم از این برق مستفید میشیم. این کار نیک است و در 20 سال مردم انتظار بود که برق جور شود، حالا که جور شده کار پروردگار است که موضوع خرسند است. د یادونې وړ ده د پنجشیر د پارندې برېښنا بند چارې تیر کال د اسلامي امارت له لوري پیل شوي چې اوس یوازې 2% کارونه پاتې چې ورسره به د پنجشیر اوسیدونکي له اوږده انتظار وروسته له برېښنا برخمن شي. اوس هم سولن خبرونه. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست نورالدین عزیزي پرون په خپل کاري دفتر کې په افغانستان کې د یونامال رئیس روزا اوتمبای وسره وکتل. یاد وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې په دغه کتنه کې دواړو لورو د اقتصادي لاسته راوړنو، خصوصي سکتور د ستونزو او دغو ستونزو ته د حل لارو پیدا کولو په اړه خبرې کړې دي.
سچینې زیاته کړې چې په دغه کتنه کې همدارنګه د سوداګرۍ په نړیوال سازمان کې د افغانستان د غړیتوب د بیرته فعاله کېدو د کوچنیو او منځنیو تشبثاتو د ملاتړ د صادراتو د زیاتوالي د صنعتکار میرمنو لپاره د اسانتیاو برابرولو په تړاو هر اړخیز بحث وشو. یاد وزارت په دې اړه نور جزئیات ندی خبره کړي. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت ویل پاکستان هیواد څخه 1203 تن افغان کډوال د غبرګولی پر لسمه او یو لسمه د تورخم او سپین بولدک له فرضي کرخو څخه خپل هیواد ته راستانه شول. دغه وزارت د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي د تورخم د لارې 145 کورنۍ چې 202 اتیا تنه کیږي او سپین بولدک له لارې 70 کورنۍ چې 421 تنه کیږي او دغه راس 15 تنه خوشي شوي بندیان له پاکستان څخه په جبري توګه راستانه شول. په خبر پاڼه کې راغلي له یادو کورنیو سره د اسلامي امارت له لورې د 10,000 افغانیو مرسته هم وشوه او کډوالو چارو ریاستونو کې تر نوملیکنې وروسته د نورو مرستو په موخه د ملګرو ملتونو عالي کمشنری د مهاجرت او د خوړو نړیوال سازمان دفترونو ته وروپیژندل شول. د 201 خالد بن ولید رضی الله عنه قول اردو د عبدالله بن زبیر رضی الله عنه لومړی سرحدي لیوا د اووم سرحدي کنډک اړوند دریم ټولي منصوبینو د نازیان ولسوالۍ ګلدرې سیمه کې 509 اویا کلچی خام چرس چې 115 کیلو کیږي او 2 کیلو او 800 ګرامه شیشه په یوه کنډواله کې نیولی او اړوند مرجع ته یې سپارلی. د یو بل خبر له مخې د تورخم ګمرک د ترانزیت تشریح کارمندانو له لورې 14 عدد توفنګچې 2 عدد شاجرونه او 315 عدد مرمۍ چې د یوې محمولي په سیټ کې په ماهرانه ډول ځای پر ځای شوې وي او له پاکستان څخه افغانستان ته په قاچاقي ډول انتقالېدل کشف او ضبط شوي. مسؤلین وایي هیچا ته اجازه نه ورکول کېږي چې هیواد ته غیر قانوني توکي وارد او یا زموږ امنیت اخلال کړي. د ملي دفاع وزارت د شهید سردار محمد داود خان په 1323 روغتون کې د لومړي ځل لپاره د زړه د عملیات څانګې د جوړېدو او پرانستل کېدو خبر ورکړی دی. په دې اړه جوړ شویو مراسمو کې مسؤلینو وویل چې د ملي دفاع وزارت د مشرتابه د ځانګړي پاملرنې له مخې د ویاړ ځای دی چې د شهید سردار محمد داود خان د روغتون په څانګو کې د نورو هیوادونو په کچه ډېر پیچلي عملیات په بریالیتوب سره ترسره کیږي. د ملي دفاع وزارت د پلان او پالیسي معینیت مرستیال د روغتیا چارو قمندانۍ د مسؤلینو او ډاکټرانو د هڅو او فعالیتونو قدردانۍ وکړ او د دې د وړاندیزونو او ستونزو د حل ژمنه وکړه. په بغلان ولایت کې د 211 عمري قول اردو له لورې لسګونه میله بیلابیل ډوله وسلې او مهمات کشف او ترلاسه شول. مسؤلین وایي په نیول شویو مهماتو او وسلو کې 15 میله پیکا، 2 قبضه راکټ، 3 میله کلاشنکوف، 2 قبضه تفنګچه، 2 قبضه مشکوش او یو شمیر نور ثقيله او خفيفه مهمات شامل دي. د ملي دفاع وزارت اړوند د سوال سمري قلوردو د کشف کندک مجاهدینو د استخباراتي او کشفي راپورونو په اساس په بغلان ولایت مختلف ولسوالیو کې یو شمیر اسلحه او مهمات کشف او ضبط کړل چې په دغه کشف شوی اسلحه کې 15 میله پیکاوي، 2 قبضه راکټه، 3 میله کلاشنکوفونه، 2 قبضه مشکوش، 2 قبضه توپانچی او یو شمیر ثقيله او خفيفه مهمات شامل. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وایي د هیواد په یولس ولایتونو کې له 1,609 کورنیو سره مرسته وشوه. دغه وزارت د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي چې یاد مرسته تیرونې په کندهار، ننګرهار، هرات، غور، سرپل، هلمند، تخار، خوست، بغلان، غزنی او میدان وردګو ولایتونو کې له کورنیو سره وشوې. خبر پاڼه کې راغلي په دغه کورنیو کې بې ځای شوي، راستنه شوي او همداراز یو شمیر اړمنې کورنۍ شاملې وي چې د ولایتونو د کډوالو او راستنیدونکو چارو ادارو لخوا د یو شمیر نړیوالو مرستندویو موسسو په همکارۍ د نقدو پیسو، خوراکي او روغتیایي توکو، جامو، کمپلو او د لمریزي برېښنا د وسایلو مرسته ورسره وشوه. کونړ کې نږدې 1,400 کورنیو ته د 6 میلیون افغانیو په ارزښت د پاکو اوبو رسولو شبکه جوړه شوه. د ډاکر موسسې په تخنیکي همکارۍ د ډانیډا موسسې په مالی مټ او د کونړ د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست تر نظارت لاندې د دغه ولایت په نرنګ ولسوالۍ کې د لمریزې برېښنا پر مټ نږدې 1,400 کورنیو ته پاکې او صحي اوبه ورسېدې. د سیمې اوسیدونکو په دغه کار خوښي وښوده او د نورو دغه ډول شبکو د جوړېدو غوښتنه یې وکړه. مسؤلینو بیا ډاډ ورکړ چې پاړونده او نورو رغنیزو برخو کې به ګامونه واخلي. له کونړه زموږ همکار پرویز مومن پرې راپور لري.
کونړ د کلیو بیرغونې او پراختیا ریاست تر نظارت لاندې د ډاکار موسسې په تخنیکی همکاری او د ډانیډا موسسې په مالی مټ دلته د نرنګ ولسوالۍ په لمټک نومې سیمه کې نږدې 1400 کورنۍ و ته د لمریز برېښنا پر مټ د پاکو او صحي اوبو رسولو شبکه جوړه شوه. مسؤولین وایي دغه چاره یې د اتو میاشتو په موده کې بشپړه کړې چې 6 میلیونه افغانۍ لګښت پرې راغلی دی. دا پروژه چې مالی لګښت تقریبا 6 میلیون افغانۍ ته رسیږي، چې په دې پروژه کې یوه ساحه عمیقه ساحه چې ژوروالی 150 متره ته رسیږي، همداشان د دې دپاره د اوبو د ذخیره کولو یوه ذخیره جوړه شوې ده چې د هغې ظرفیت 1500 لیټره یا 1500 متره مقابه دی. د دې پر مټ به موږ وکولی شو 350 کورنیو ته پاکې او صحي اوبه ورسیږي او دا به رسیږي انشاءالله. یا د شبکه کې 25 سولري خیخې 150 متره څا نږدې 2000 متره د پایپونو غځول 1500 متره مکعبه اوبو ذخیره کولو ساتنځای او 150 شیردانونو درلودونکي ده. د مسؤولینو په خبره غواړي دغه چاره نورو ولسوالیو ته هم وغځوي. کونړ خو غریزه علاقه ده، خامخا ډېر خلک د اوبو ته لاسرسی نه لري چې پاکې اوبو ته لاسرسی ولري. انشاءالله موږ کوشش کوو اینده د روانو کلونو کې چې موږ خپل وس مطابق د دې سره کار ورته وکړو. ځایي اوسیدونکو په دغه کار خوښي وښوده او زیاته یې کړه پخوا د اوبو د نشتون د ستونزې ډېر کړېدل، چې په دې چارې سره به یې ستونزې حل شي. الحمدلله د دې موسسې نه موږ راضي، ځکه د دې نه مخکې موږ د ډېرو مشکلاتو سره مخ وو. موږ به د دې ځایونو نه لرې ساحولو تللو اوبو پسې، او الحمدلله وزل د کور په کور باندې ټوټۍ ولګېدلې او دغه مشکل نه الحمدلله موږ څه اندازه خلاص شو. زموږ د دې غریب ولس هیڅ وس او توان نه و چې موږ د ځان دپاره یو پاکې اوبه او صحیح یوه څه وباسو، او په فیفي کور کې شیردان موجود دی او ډېره په اسانتیا سره موږ دغه پاکې اوبو نه استفاده او ګټه اخلو. په دې باندې موږ ډېر راضي نارینه او زنانه او د دې کلي سپینګیري. د کونړ په ډیری لرو پرتو سیمو کې میشت خلک پاکو صحي اوبو ته لاسرسی نه لري. بل لور ته د اسلامي امارت مسؤولین وایي په ډیر نږدې وخت کې به د کونړ په یو شمیر لرو پرتو سیمو کې دغه ډول شبکې جوړ شي. اوس هم سو مهم بهرني خبرونه. د ناتو سرمنشي اوس چې ناتو غړو اوکراین ته په روسیه کې دننه د دوی لخوا د ورکړ شو وسلو په ذره پر عملیاتو ممنیت لري کړی، نور هم ډاډر شوی دی چې اوکراین د خارکیف ښار دفاع کولی شي. یل سټنبرګ د ناتو د بهرنیو چارو د وزیرانو په غیر رسمي غونډه کې د ګډون پر مهال د چک پلازمېنې پراګ کې ویل د اوکراین د متحدانو پالیسي کې دا بدلون چې متحده ایالتونو رسمن اعلان وکړ او ورپسې جرمني هم د هغه ملاتړ وکړ مشروع اقدام دی، ځکه د پر وینا اوکراین په تیره په خارکیف د خپل ځان دفاع کوي. د متحده ایالتونو د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلنکن د پراګ په غونډه کې رسمن اعلان وکړ چې ولسمشر جو بایدن اوکراین ته د روسیې په خاوره کې دننه د امریکا په وسلو د حملو اجازه ورکړې ده. د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر جو بایدن په یو بیان کې ویلي اسرائیل په غزه کې د اوربند ټینګښ لپاره نوې طرح وړاندې کړي چې له مخې کېدای شي غزه کې سمدستي جګړه ودرېږي او یو شمېر اسیران هم ورسره آزاد شي. بایدن زیاته کړې چې دغه طرحې د پلي کېدو په لومړۍ مرحله کې اوربند له غزې څخه د اسرائیلي پوځیانو شاتګ او د یو شمېر بندیانو خلاصون پکې شامل دي. نوموړي ویلي د طرحې پلي کېدل کولی شي د اسرائیل او سعودي عربستان ترمنځ د اړیکو پالې کولو کې هم مرسته وکړي. ویل کېږي دغه طرحه حماس ته سپارل شوې. د مرګورو ملتونو سرمنشي انتونی ګوترش د بایدن لغه سرګندونو هر کله کړی او لخکی له خوښۍ څخه غوښتي چې دغه زمینی څخه استفاده وکړي. او په روسیو کې هم سو مهم ورزشي خبرونه. افغانستان بیګاش په خپل دوهمه تمریناتي لوبه کې سکاتلند ته په 55 منډو ماته ورکړه. د سکاتلند لوبډلې سره په لوبه کې افغان لوبډلې پیل په توپوهنې وکړ او د اتو لوبغاړو په سوځېدو سره یې سیالي لوبډلې ته د 190 منډو هدف وټاکه. سکاتلند لوبډلې ټاکلی هدف پوره نه شو کړی او په شلو اورونو کې د 9 لوبغاړو په سوځېدو 130 منډې جوړې کړې.
په توپوهنه کې ګلبدین نایب تر ټولو ډېرې منډې وکړې او په دیرشو توپونو یې د پنځو څلوریزو او شپږو شپږیزو جوړولو سره نه شپېته چټکې منډې وکړې. په لوبه کې له ګلبدین وروسته عظمت الله عمرزی اته څلوېښت، محمد نبی شپاړس او لوبډل مشر راشد خان پنځلس منډې جوړې کړې. دا تمریناتي لوبه داسې مهال وشوه چې ټاکل شوې د 2024 د کرکټ شلوریز نړیوال جام سیالۍ د جون پر دویمه پیل شي او افغانستان به پکې خپله لومړۍ لوبه د دې میاشتې پر څلورمه نېټه له یوګاندا سره کوي. د میرویس نیکه جام لوبو اتمه سیالۍ چې د امو او سپینغر لوبډلو ترمنځ پیل شوې وه، سپینغر پکې د نهه ویکټو په توپیر بریا خپله کړه. یاده سیالۍ چې د ننګرهار په نجیب الله تره کې کرکټ لوبغالي کې ترسره شوه، امو لوبډلې خپلې لومړۍ پاڼۍ کې یو سلو یو دېرش او دویمه کې دوه سوه شپږ پنځوس منډې جوړې کړې. د یادې لوبډلې ځواب کې سپینغر لوبډلې لومړۍ پاڼۍ کې درې سوه شپږ پنځوس او دویمې پاڼۍ کې د دوه دېرش منډو هدف د یوې ویکټې په تاوان پوره کړ. د سپینغر لوبډلې توپ وهونکی ارشاد الدین ساپی د دوه سوه شپږ نه سوځېدلو منډو په جوړولو سره د لوبې غوره لوبغاړی ونومول شو. په دې ټورنمنټ کې زه ټاپ پرفارم مې وکړو، ځکه سکور کې اوسه پورې اول یم. زه ډېر زیات خوشحاله یم د خپل پرفارمنس نه. بالکل، موږ سره ډېر زبردسته کوچز دي، کوچز او پلیران، ډېر سینیئر پلیران موږ سره دي. ډېرې مشورې ما ته راکړې او د خپل وړتیا نه مې په ګراوند کې بیا ګټه واخیسته. که تېرو میچو ته وګورو، د غازي ماحول ډېر یو پروفیشنل ماحول ده. مثال هر شی چې وګورئ د یو ریډ بال لپاره بالکل قبول ده. د هغې له وجې ځکه چې دلته هر شی دی موږ منظم دي، که هغه ډریسنګ روم سي، که هغه ویکټ سي، که هغه ګراوند سي، که هغه د هر ټیم منیجمنټ سي، دلته ډېر یو ښه منیجمنټ ده او ټول پلیران دلته ډېر انجوای کوي. د کډوالو نړیوالې ورځې نمانځنې په مناسبت د کندوز مرکز او ولسوالۍ لسو لوبډلو ترمنځ شلوریزه سیالۍ پیل شوې. یادې سیالۍ چې د کندوز کرکټ پراختیایي څانګې په هڅو د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ په مالي ملاتړ ترسره کیږي، دولس ورځې به دوام وکړي. د یادو سیالیو پیل مراسمو پر مهال د کندوز کرکټ پراختیایي ادارې مشر حاجي امدادالله شینواري له ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ مننه وکړه چې د نوو راغلو لوبغاړو ملاتړ ترڅنګ د کرکټ پراختیا په برخه کې هڅه کوي. قدرمنو لیدونکو، دا وه د دې ساعت نیم ساعته خبري ټولګه. تر بیا ښې چارې، لوی علامومن.